نوم فرید احمد ده پل بیسود کرنی شرکت مسئول تقریبا درې کاله کیږي چې اصلاح شوو تخمونو باندې موږ کار کوو د ایډی اف قرضه موږ سره مرسته کوي تر څو زموږ هغه دهقانان چې موږ ورسره قرارداد لرو هغې ته په وخته زمان موږ پیسې ورسوو او ټول افغانستان دپاره موږ اصلاح شوي تخمونه تولید کوو. د شرکتونو سره په بعضی مشکلات او بعضی ستونزو سره اخته و ځکه چې شرکت موږ ته په خپل وخت او زمان سره د خپل پیسې نشوي را رسولې چې موږ د آینده فصل د ښه تولید لپاره باعث وګرځي. مګر دا چې سکالی د ای ډی اف موسسې د خوانه چې شرکتونو ته یو اندازه دا څومره قرضه چې ورکړل شوې ده نو موږ هم په دې باندې وتوانېدلو چې ای ډی اف شرکت ته قرضه ورکړه، شرکت موږ ته په هغه خپل وخت او زمان باندې موږ ته پیسې راکړي او موږ غواړو چې د آینده دپاره د آینده کښت دپاره موږ خپل ځانونه د هغې دپاره کرنیز وسایل واخلو، سری ورته واخلو تر څو زموږ په حاصلاتو کې هم زیاتوالی راشي او هغه تولیدات چې زموږ زیات شول د دې تولیداتو نه شرکت تقویه کړي.